د نیمې ډوډۍ راز. تاسو به باور وکړئ چې د یو غریب سړي ته ورکړل شوې نیمه ډوډۍ د یو امیر انسان ټوله ژوند بدل کړو. دا صرف قصه نه ده، دا یو لوی سبق دی. په یو ښار کې یو ډیر امیر تاجر اوسېدو. نوم یې حارث و. لویه ماڼۍ یې لرله، ډیر مال او دولت یې و، خو زړه یې تنګ و. ډیر کنجوس انسان و. مسجد ته به کم راتلو او غریبانو ته به یې څه نه ورکول. یوه ورځ د جمعې نمنځ نه پس چې حارث د مسجد نه راوت، یو بوډا فقیر ورته ودرېد. جامې یې زاړې وې او ډیر کمزورې ښکارېدو. هغه ورته وویل: زویه، 3 ورځې کیږي چې وږی یم، د الله په نوم راته څه راکړه. حارث خپل جیب ته لاس واچو. یوه ډوډۍ ورسره وه چې ځان لپاره یې اخیستې وه. لږ سوچ کې شو. په زړه کې یې تیر شول، که ټوله ډوډۍ ورکړم نو زه به څه وخورم؟ نو هغه ډوډۍ په 2 ټوټې کړه او نیمه یې فقیر ته ورکړه. فقیر ډوډۍ واخیسته، لاسونه یې پورته کړل او دعا یې وکړه: الله دې تا ته هغه درکړي چې ته یې تصور هم نشې کولی. حارث لږ مسک شو او لاړ. څو میاشتې پس ناڅاپه د هغه کاروبار خراب شو. تاوانونه پیل شول، سوداګانې خرابې شوې او قرض پرې راغی. هغه ډیر پریشان شو او یو نیک عالم ته لاړ. عالم ترې وپوښتل: آیا تا کله کوم وږي ته ډوډۍ ورکړې ده؟ حارث ته د نیمې ډوډۍ خبره رایاده شوه او ټوله قصه یې بیان کړه. عالم مسک شو او یې ویل: د الله په نزد ستا هغه نیم عمل محفوظ دی. تا نیمه ډوډۍ ورکړه، الله هم تا ته نیمه برکت درکړي. که دې پوره ورکړی وای، شاید ازمیش دې هم داسې نه وای. دا خبره د حارث په زړه ولګېده. هغه پوه شو چې دې د الله سره هم حساب کتاب کوه. هماغه ورځ یې فیصله وکړه چې نور به په خلاص زړه صدقه کوي. غریبانو ته یې ډوډۍ ورکړه، یتیمانو سره یې مدد وکړه او د مسجد خدمت یې پیل کو. لږ وخت پس د هغه کاروبار بیا ښه شو، خو دا ځل هغه بدل شوی انسان و. هغه پوه شو چې د الله په لار کې ورکړل شوی مال هیڅ کله نه ضایع کیږي. سبق: کله کله مونږ سوچ کوو چې که مونږ څه ورکړو نو کم بشي، خو حقیقت دا دی چې د الله لپاره ورکړل شوی مال څو چنده زیاتیږي.